طالبانو ته نږدې کسان وایي په نږدې راتلونکي کې به د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې موافقه لاسلیک شي. سید اکبر هغه چې طالبانو ته نږدې کس بلل کیږي هرات ولایت ته په سفر کې ویلي چې اوس مهال د طالبانو امریکایي لوري ترمنځ د سولې په اړه خبرې دوام لري. نوموړی وایي د طالبانو امریکایي لوري ترمنځ د سولې توافق د لاسلیک سره سم به بین الافغاني خبرې پیل شي، خو اوربند به ترسره نه شي. خاک افغانستان در مقابل کس مستعمل نشوه در توافق نامه همی چیز است و بعضی دیگه هم و کلیتی توافق نامه همو است که خروج نیروهای خارجی است که از افغانستان باید برون شوه. همو وقت تین شده کلش چیزا تین شده علا فقط همو چیز معلوم میشه که کدام وقت باید توافق نامه امضا شوه، کدام روز نیته و تاریخ معلوم میشه و کدام ممالک باید در اینجا حاضر باشه. له طالبانو سره د امریکا د سولې په اړه تازه خبرې څو ورځې وړاندې په دوحه کې پیل شوې. د امریکا ولسمشر افغانستان ته په خپل لومړي سفر کې په افغانستان کې د اوربند لپاره هیله څرګنده کړه. په همدې حال کې د هرات دیني عالمان او پخواني جهادي قومندانان وایي چې بهرني هیوادونه باید په افغان سوله کې صادقانه پاتې شي. دغه دیني عالمان وایي په افغانستان کې د جګړې دوام علت د امریکا لخوا په افغان سوله کې د صداقت نشتون په ګوته کوي. و اگر اونا تصمیم بگیره به خارجی ها سال زودتر میایم که به نفع افغانستان باشه، ولی من فکر میکنم که خارجی ها هر خارجی غیر از افغانی هر خارجی منفعت خود خود فکر میکنه، تا جایی که به منفعت افغانستان فکر کنه به منفعت خود خود فکر میکنه. یقینا هر کسی از کشور افغانستان اگر قومندان جهادی است، اگر رهبر جهادی است، از یه محور سیاسی جایگاه مشخص است. ما جامعه ما ملت ما بیش از این تحمل جنگ نداره، همه خانه سولن. عموماً قماندان های جهادی که برای سر عزت افغانستان، برای سربلندی افغانستان، برای عزت افغانستان جهاد کردن، یقیناً اینا هم خانه سولن. افغان حکومت سول مذاکرات لپاره اوربند مهم شرط بولی، خو طالبان وی تراغی چه موافقه ورسته شوی نوی اوربند به اعلان نکری. خیانت و کردی انجام بدهند خداوند کی